السلام علیکم غټ سړی ماشه نن ویلاک شروع کیږي ملګری رغولې دي دلته بس ټیکټ مې کټو خو کنه کارت مې ورک ورک کړ دا شو ټیکټ شو دا ټیکټ پیسې په دامن پټ ته خزر خاله شته फर्स्ट एक्सपीरियंस एक्सपीरियंस दूसरे शेयर को जग शु پیخ سروی منزا سرو ہوا تو شیخ اور اون شپڑتا آئے ہائے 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 آ دیا غلر یا بلا کٹا مر رہو نا دو بارون ہم شو بارون دی بیچ اکسان ہم شو ہوڑ گی تو سم بارین اگوڑ ٹھیک دائی داو اگر دم را پڑتا رو لو دم را پڑتا رو لو کیسا علاقہ دو شنہ زینہ دی شنہ وانی دی شنہ پٹی دی دس علاقہ دا شن غرینا اوگرا شن زنگال تو سو تم رو پڑتا رو جگ شوی و ڈر پڑتا رو جگ شوی و جنا دا غصب سر اونا دا کٹا پڑ دا ڈر کھولی کھولی علاقی دی دا اوگرا یا دا ویڈیو که تم رو زوم والی شی سعیم چاپا وان ڈر پڑتا ہے راؤن کڑی ہے خب پڑتا ہے رجا کڑا شنا علاقہ دو وٹر نیچرل بیوٹی دمرا پڑتا رو گلو کی زینا رجا کڑی ہو اگر سے پڑتا اب سر آونی ہو وان دا کی چا وٹا شنا وانی دی شن زنگل دی ار طرف تک شن زینا دی شنا وانی شنا بیٹی خو مزید دا خال کو وکڑش دا کیم دلتا شو خو کرے کی ویسی مزید دا غدی دمرا دو خوان زیده کرو رو کرو ری سٹریس نشتا شیر نشتا ڈر تو خوان جی دے یعنی ڈر پڑتا ہے روا خاتو کس جنگل وگر ہے جنگل وہ نے دس ستر ستر وہ نے دی غار جنگل دے دم را پڑتا رو خاتے لیو بارونیم چدہ اب سے پوانیو بارونیم شو زنگیر اچھی کی میں زیادہ پر فکر گئی اگر بارونیم پوانیو ڈر تو خوان جی دے دا کس علاقہ ہو کر ہے سڑکی نہ ہو کر ہے ڈر ڈر لری سینے راؤن کڑی ہو کو چچو مرا پڑتا ہے چچو تو عمرہ خوان کی علاقہ تک اشنا علاقہ اشنا زین دی نرائی نرائی بارون دے دمرا خوان کی دمرا کل محول دے مولی چھے نکل بریکی اکی زنگل ہو کر ہے زنگل ہے زنگل ہو کر ہے सड़कों मर वो क्या आज दस ये तो किस किस सड़कम दे अपना ना दे वो क्या चुक कुड़ते ची चुक पड़ता रहूँ दे दुमरा पड़ता अब शुरू कुल चुप दे जंगल का दागा सस्ती सर और रख शो दे वो क्या है दा कल है वो क्या है दागा तुम रख कुल ऐसी दे अच्छा तक कल है खुयस्त शिनवला है सुपुई मौसम آغا سے پڑتا اب سر اونی ہو کڑکائم دے اوڑکی مخ کبھو مدر تو چی دا اوال ایکسپیرینس تے دمو چی سب بدا چیر لیفٹ کے پڑتا خجا دا نیچرل بیوٹی چیوی نا خدا پا قدرت ہو گرے چی ار طرف تا ہریالی شنو ونشنو بیوٹی ہرو مارو می نرائے نرائے بارونی پنولا ہے دا وګر دا څړ دا شنه ونه شنه پټي ووټه تک شنا علاقہ کلی کې سړ سړی کې نه خو خپل یو ویو دو کنه خو بس د څه دوزه ما چې دلته کنه سو استر کې زداینه
चेयर लिफ्ट ने रखी शू उस पे लग दुलता पता करे के वो कर जो लग बे द व्यू वो करो चिचर के व्यू दो और चालाती खुश दुलता पड़ता रहो खजे का ना द किस इलाका चुवी ने द किस सीन चुवी ने और डर तो खान इजी दे का ना दस और तो वगैरह किस किस कली ब्रिखी वगैरह द वोट कली दी استاد زیدا دل پوش دی ونه بیٹی غرنا د سی کپڑتا کسی پلو چا کر وے پتہ کرے کہ گرد کے گرد دل سی سوک دا پختن ان اندر نہ کی چر سے چر نہ سے وڑ کے رکھ جائے اے دغدا کلے دغدا کلے وار کا وڈی نہ جوڑا کڑے وس کلک وو کو تے سام چمنے سوار فکر بنو پڑ دا کلے وما जंगल मुझसे चक्कर मंदन तेरे को चक्कर सात तेरे को चिर तलांड शोक चुकी فرابر شو خو خامہ خیر دز درو شي ان شاء الله چې خو ختم شي کپړت څه کوړت څه کوړت پړتا کچر څنګه زه هر طرف ته دا غاسم خوستا ونه بیټي داسې لیار شینولای شینولای نېچرل بیوټي دو سکون ماحول ده ډېر خوان کی چې وس دا دا فیلینګ چې بدغز کې کیم ده دا خوان چې کی دا بډی کو لګ مشکله ده چې څه کوي خو یعنی او هو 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 دا ونه به خدای دې کوم وخت وي څومره پلونه ونه ده څه جيبه ونه ده اکی سکرین دې دلته مخالګي نه وسی کیس کرګره چې دلته دې کیر وستو خو دنیا نه داس وکه چې بخي ولړته دا ګره دای لاکه وګره او سپیپس وګره ګن بونه ویني सुकून दे तलक आलेशा लग बस दाव वगैरह दलता रोशा के ना चौखा कारा से ना कि वो लोग कुर्दा चिस्ते पे से ने दाव वगैरह इलाके खालक दलता हम विसिम केरी ना दी ऐसी सुकून वाला माहौल दे सीधा उल दे मलकरियों दलता युवर का प्रेता है चिदा ठीक है वर क्या अस्सलाम वालेकुम वालेकुम सलाम छी छे के जोन ना खंदीना खोलो वो सड़िया देखो खुदा द दो खुशलाई द दारुम जोन पे यार सड़ी ने लवड़ेगी कना कसम दे उस द माहौल वगैरह द जीव वगैरह त द मुतो वगैरह च सदुलता गोखे प्रतिमा करोड़ करोड़ दो स्ट्रेस निष्ठा वो भी दे अरे खुदा जी मौसम में रखा कचरे मंडवाए द रीज द भरो नहीं ने सर सवाल पे तो ना वक्त को चा चा मंडम
وړکی خځای مټارم ته اور چارج ته پسل غواله او مټارم چارج شو وړکی مټر نست شانه غلره کې تروب سي چې څه خجو رنگیم خو کوله ورو تلای ده چکر مکر مو والے او برونیم پن ولای ده درخای وای لا کا دو شینزی او دغنا دلستی ویلاک پدا اینڈ کوما چی بیا مٹر چلا ول دی مٹر کسی اجازه نه لرو چغه گگو یا موبایل پلس کن ولای وی خو خیر آی ہوپ چې تاسو بدا ویډیو انجوای کړئ خوان بدر کی ان شاء الله بیا به کوشش کو چې ویډیو میډیو جوړو جو ال واخ نه پیدا کی چې وخت پیدا کیږي ویډیو به خامہ خاطر ته جوړو ان شاء الله او خ خ زینہ به قدر خیو په ویډیو کې تو سمر سے اس دا وغیرہ دا چڑھتا زینا وغیرہ ہر عمر امید ہو اوم نن کھاد موسم کھلا ہے میگم نہ لگ چکر مکر ہو نن چھٹی میں سین لگ انجوائے وہ کو مخم کھاتے پیا پر بائے بائے ٹاٹا.